بسم الله الرحمن الرحيم. وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: تنكح المرأة بأربع: لجمالها ومالها ولحسبها ولدينها، فاظفر بذات الدين. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليه. تیری قدرتوں سے ہوں بے خبر، یہ میری نظر کا قصور ہے. تیرے قدرتوں سے ہوں بے خبر، یہ میری نظر کا قصور ہے. تیرے راہ گزر میں قدم قدم پہ، کہیں عرش ہے کہیں طور ہے. تیرے راہ گزر میں قدم قدم پہ، کہیں عرش ہے کہیں طور ہے. یہ بجا ہے مالک بندگی، میری بندگی میں قصور ہے. یہ بجا ہے مالک بندگی، میری بندگی میں قصور ہے. یہ خطا بھی میری خطا ہے. یہ خطا بھی میری خطا ہے، تیرا نام بھی تو غفور ہے. محترم مسلمانان اورنو، دے ہر مجلس خپل موضوعی رغدن کے دے مجلس پہ یہ موضوع باندے بحث کی. دا موج مجلس دا ہم یو موضوع لری دی خلیل الرحمن وعدہ و شادی دا مولی عبد الرحمن بچائے دا ستاسو کلیوال دا دلت بیڈیر عزیزان دربرونا خپلوان، بلکہ تاسو مجھے ٹول مذہبی اسلامی ورونو یوارا ناستیو دا دے دد نکاح و دے شادی مجلس جوڑ سوائے. دنیا چی چمرا مذہبو ندی، یو غوم من چی دا ازدیواجی دا دے نکاح معاملہ ٹول مذہبونو کے دا و تفصیلات مختلف تھی. اسلام کے تاجدار مدینہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دے نکاح خپل اصول چی اللہ پاک لطرف ورت ملاو
هغه موږ ته بالکل تفصیلا واضح کړی. نکاح لفظ الزم العقد نوری معنی هم ستا، او اسلام کے نکاح چې دو گواهان موجود وي او یو طرف تا زنکی وي سړی وي او بل طرف تا جنکی وي او گواهان موجود وي او خطبه ویل سی، هغه خطیب او خطبه وال حکمار مقرر کی جنگی په مرزی بانده، او بیا خطیب شروع کی حلقنا چه پا دور حکمار کے موجود گئی دی دو گواهانو تا فلان کئی مسماتا پا نکاح کبولا کرے وا دے بوائی ہو اغیت بوائی تا دا نکاح دا فلان کی کبول کرائے دا ابوائی ہو یا بجن کئی لطرف ابتداؤ کی دے دو گواہانو پا موجود گئی کی با بیا د اسلام پرو سره د دوی هر فعل هر کار هر جغدا مجلس تعلقات ناشته ولاړه دا د نفلی عبادت نه زیات عبادت شروع د نکاح ازدواجی رشتے کا اموالی سرا ومن آیاته ان خلق لکم من انفسکم ازواجا وجعل بینکم المودت والرحمہ اللہ وی دماد قدرتو نقشہ دا چی ما تاسو انسانانو چی تاسو خپلو نفسونو نا نر او شجا پیدا کر او بیامی دی ازدیواج او دی نکاح یو حکم پتاسو مسلط کر او دستاسو منج کی دغ نکاح دواجه نا ما محبت واچو مودت میں واچو او رحمت میں واچو دی نکاح پا وجه بانده دا دوار خاندانونا دومره نزدوس لر چی کپیو کور که غم رایسی اگا بل کور و سرخام خا غم جنس کپیو کور چی خوشی رایس نو اگا بل کور خام خا و سرخوشاله جی دی نکاح دی رشتی پا وجه بانده دا دو خاندانونا دی دوستی پا رنگ بانده رال دی محبت پا زندگی بانده رال دا دی نکاح برکاتو جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم محفل کے دا خبر کی وفی نفس کا الصدقہ وی تا پر نفس کے ہم صدقہ دا بے تفصیل کی دغا چی دی خاوان دا او دی بی بی منج کے چی کم خواہشات پورا کیجی دا صدقہ دا صحابہ کرام سوال کی چی دا خو خواہش پورا کول دی بیا دا صدقہ چنگا جوڑا دا سوالی اوک جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جواب ورکی وی کچیر دا خبرہ دی خواہش پورا کولو بلا نکاح وی نو دا با گناوی او کبنی طول صحابہ ورتوائی چی بلکل با جی گنای نو حضور پاک جواب کی ورتا فرمائی چی بیا کل اغا گناہ سوا ولی ازدواجی رشتہ نستا دا نکاح نستا دا نو آئے خود بخود صدقہ او نیکی سوا او ثواب سوا دی نکاح پا وجہ باندے کچیر تا دے جوڑی نیو اڑکے بچائے پیدا سوا یا بچائی پیدا سوا
او بلوغ نه مخکې وفات سو. دغه بچی او دغه بچی امریکی نظام چې پیدا کیږي، داسې د نورو مذاهبو په نظام چې پیدا کیږي، خو چې فضائل یې نشته ده، لیکن وړوکی بچی یا بچی مسلمانانو د نکاح په برکت باندې که مړ شي فرض کا، نو یوخته یو لوی طاقتور زبردست شان میلاو شي. میدان محشر ډیر لوی مشکل میدان ده ورونو. حضور پاک صلی الله علیه وسلم د یغ کیفیات بیانوي، وایي دومره مشکل ده چې دا تمام انسانان دا به د دغ لمر د وجې نه تنګ راشي، او خولو چې به ډوبوي هر یو سړی په دې میدان کې به دا بچی یا بچی د نکاح په وجې باندې چې کوم ښځې او سړی تعلق راغلی ده، جنت نه به یو جگ او ګیلاس راخستی او دغ میدان ته به ورپریږي. خلک به ډیر سخت تنګ وي، له تندې نه به هلاک وي، خو ده چې به دومره طاقت وي چې څوک به لاس وروی نه شي. خلک ورمخته کیږي، اوبه ما ته راکا، دی به وایي زه خپل مور او پلار ته ورم. دومره زبردست دا انسان دغسې جوړ شو. دا د امریکې او د دې باطلو مذهبونو چې کوم انسانان دي، دو هیڅ قدر او قیمت نشته. ده رب ذوالجلال فرمایي اولئک کل انعام، دا په مثل د جناورو دي، بل هو اول، بلکې له جناورو نه هم گمراه دي، غلط دي بالکل. سره د دې چې انسانان دي، سره د دې چې د چې هم نوع انساني موجوده ده، خو ایمان نشته ورسره، او ایمان د وجې نه دی د اسلام نظام په جنت جاری کوي. نو دې دپاره الله رب العزت سره د دې چې انسانان دي، لیکن دومره ورټل چې حیوانیت حکم یې په ولګلی، او الله وفرمایي اولئک کل انعام بل هم اضل، دا خو په مثل د جناورو دي، بلکې له جناورو نه هم زیات گمراه دي. ولې اسلام نسته؟ ولې د حضور پاک باندې ایمان نسته؟ ده دې دپاره د دوی هیڅ عمل هیڅ فایده نه کوي. مرگ نه بعد د کافر سا ختلو سره فورا برزخی عذابونه دي. مرگ نه بعد لاړی دا ختم ده بالکل. زموږ قرآن او د حضور پاک صلی الله علیه وسلم د وینا مطابق دا وړوکی بچی دا به میزان تلې کې مور او پلار نیکی طرف ته چیری، دوره به سکیل وي که غر و بل طرف ته چیر دی، نو هغه تله به بالکل له مځکې نه نسي چیګوالی. دوره مضبوط طاقتور سفار شي ده، یو ځای بل ځای داسې راځي، وایي که دا مور او پلار دو په بارې کې دا حکم وشي چې جهنم ته دې لاړ شي، نو دا وړوکی بچی د مسلمانانو بل اتفاق جنتی ده. دې دپاره که یو سړی مړ شي، پیر سی مړ شي، پیرانو پیر سی رحمت الله علیه مړ شي، لوی مولید مړ شي، یو حافظ مړ شي، یوه نیکه ښځه مړه شي، چې څوک مړ شي، یغ دپاره د مړي دعا ده اللهم اغفر لحینا ومیتنا وشاهدنا، یا الله وبخښه مړه دې موږه، زمدي دې موږه، غائبنا چې موږ خواته نسته ده هغه وبخښه، صغیرنا کبیرنا وذکرنا وانثانا، واړه او لوی او نر او ښځې، دا دعا به ورته وایي چې یا الله، الله نه به مطالبه کوي، دا دعا به غواړي، دا جنازې والا دعا به وایي اللهم اغفر. که ډېر لوی ولي مړ شي، دغته به هم دا دعا وایي چې اللهم اغفر، ای بخښه.
لیکن اڑکا ہے بچا ہے او بچے دے مسلمانانو یقینی جنتی دا یغت بدا سے الفاظ نو آئے کہ یا اللہ تے او بخشا بلکہ دل تبدا سے دوا آئے اللہ اجعلہ لنا فرطا واجعلہ لنا اجرا وزخرا واجعلہ لنا شافعا ومشفعا دا دی مجھ زخیرہ ہوگا یا اللہ دا مجھ پارا التشتاک جوڑ گا یا اللہ دا مجھ دے پارا مقدمت الجیش جوڑ کا چھ مجھتا انتظامات ہو کی دے پولے سرات از انتظامات ہو کی چھ مجھتا دے قبر اندر انتظامات ہو کی اللہ مجعلہو لنا اجرا و زخرا و جعلہو لنا شافعا و مشفعا جن کی والدغا دی شافعتا و مشفعا سفارشی و گرزا سفارش دا سے چھ قبلی جبا آم حدیث پاک بیان کر خبر میں بیان کرا چھ دا بچائے برائے صرف ترپ پکی مور باونی ٹینگا پلار بٹنگ اونیشی او فرشتے بے سے بے من دری کئی چھ دوائی دری سا دا خود دو زخیان دی مجھے دو زخت بونجو او رو کے بورتے چھ نئے نئے ما مور دا ما پلار دا زین در کون تا ستا او فرشتے بے نسی اور چھ خلاص ہوا ہے اللہ تعالیٰ تا برا پوٹو کی چھ یا اللہ ازن کی تا ہو گورا دا شزے نیولے دا وائی چھ ما مور دا او دا پلار دا سڑے نیولے دا وائی ما پلار دا دا با بالکل دو زخت تا سنو بونجو دمر زبردست سفارش فرشتی با اللہ پاک تا رپورٹ گئی اللہ پاک بولتو ہے چوز دا خدا سی سودا دا چی دای نپرش دی خود دل مخ دا مورا پلار جنت تا واسطو دمر لوی عظیم برکت تا دا نکاح برکت تا دا لوی کرم سفارش دا دی نکاح پا وجہ باندے دور قیمتی شای جور سے اخو گورا بیا کنی هم دلو اسلای اول منجو وال سلای بای تر بلوخ پر چور المنجو نکی چور تلاوتو نکی چور ذکرو نکی چور روزی لری دا طول سوابو نا دا مور و پلار تا ملاویجی دا چور لوی که متیز انسان جور سن وجه چه دا امریکی والاو دی کفر تا کتونو وال انسان اللہ تعالی خطا اولائی که کل انعام دا پا مثل دی جناور اسلو احای او گورا گلاپ و گل اوہ گورک قیمتی انسان سفارشی انسان اللہ پاک جل جلال ہوئی مخنا اچھے خو افسوس تھی مجھ مسلمان بانے بس دورنا تنا اثرونا مجھ پویو عشق دا ویکو او دی سنت طریقے اگر مجھا پخ پلا باندے خرابو عمر بن خطاب امیر المومنین دا غیر ملکی شام ایران دیغ زمانے لو سپر طاقتونا لو سرمایہ دار خلق ملاقات ترال دے مسلمانانو امیر المومنین گوری عمر بن خطاب مڑے اور توکڑا دسترخوان او غڑاولا نن مجھتا چی دور کٹی پیسا گئی رائی سی استخدا بان کی خان وزیر تا مڑائی کڑے دا وزیر پاکستانی وزیر اینا لیلہ پولار انتظام ور تشوری کی گر تر گر زیدہ سی لوار جناور غلدے دے حضور شان دوتا نعوذ باللہ نعوذ باللہ خور جانس کاری چی پا دسترخوان چینی بسم اللہ ارتو ایا اللہ سکمی جی زکوائی یو شاعر دا افسوس کئی تجھے خدا سے محبت نہیں تعجب ہے تجھے رسول سے الفت نہیں تعجب ہے تجھے نماز کی فرصت نہیں تعجب ہے تجھے خیال قیامت نہیں تعجب ہے تجھے مذاق تلاوت نہیں تعجب ہے دا طول خبری دی تجانتا مسلمان وی تعجب ہے شاعت فتوہ پو لگا والا شاعر وی عجب نہیں کہ لعینوں میں نام ہو تیرا عجب نہیں کہ جہنم مقام ہو تیرا
پیرانو پیر رحمت الله علیه وای ته قیامت ته انتظار کیا چې ما شاو بد بتلل سی بیا به ما شاو بد تول وتلل سی بیا به زه جنت ته جما به ښه ډیر سی بھائی یو می آمدنی ته وګوره کنه تا یو می آمدنی څه شی ده یغه چې ښه ډیر دی بد دی بیا چې یو می خساره چې روانه بیا دې ټول عمر دا شو او بد چې تلل شي یاره خساره دلته اوس ستا تر مخ موجوده ده هر ښځه هر جوان هر مسلمان موجوده وخت چې اکه دو کنه بغیر هر محفل چې په یغه چې شغل وي د الله او د رسول غفلت یې پچې بھائی بغیر د بلنو نه په داسې چلر بولې ورځي لکه آس ولی اوس سکوټر دی که نه اس نه تیز وری نو چې کله تا زندگی چې دلته یومی آمدنی چې کمی ده یار بیا ته انتظار کیا عبدالقادر جیلانی رحمه الله اولیاء و لو امام و مشر هغه وایي پرېږده ته قیامت انتظار مه کوه د تللو بھائی دلته یومی حساب وکړه که نه تا یومی خساره روانه ده که نه پشیگری که تو مخشی کشاته بیا کتا یو میا آمدنی شاده مزیداره ده بیا خود تیک تا خوشیش لگوش نا نو چه ماو تا زندگی ده غسی سی نوز بیلا امیر المؤمنین عمر بن خطاب مرد دسترخوان غره ولی ده و دیر لولم ایغ زمانه سرمایه داران خلق ده چه شدی غریبان پا حرام بانده او سب چوک تیل خرچا وا چوک چشری پلان کی دور ٹیلے وکڑے پلان کی دور ٹینکی دی سڑے غرق سی تحقیقات خو گو چش باندې وکڑے خدا کا ما کلی والو لمان غریب ما پل کال واڑ پل امزکی وال دانی خوڑے او دن خوڑے لیدا می چی مزدوری کولے ادن نے کم من دی کڑی ندا خانو داد سڑا دا دغ بچه شانی شانی یغو خلکو امیر المؤمنین ناستا و سرا اللہ اکبر پا مرے ناستی عشق دیتا وی ادا سرمایہ دار ملکون وال خلق شام وال ایران وال دا سپر قوتون وی غی زمانے چاخلو نسل کو رو ده مړی یو خلو چې واچ ده داس رسول الله مبارک یو حدیث پاک کی مفهوم داس ده چې مړی اکرم الخبز دا مړی یو خوراک ده ډیر ډیر اکرام کو تاسو کبه نه د تاسو نه په مزکی واچ ده دا الفاظ وای چې کسګی وی نو دا سګی ورنل لري کا صفای کا ذائقہ ما دا خوراک تا دا انعام دا دی اللہ تعالی دی اللہ دی انعام احترام او قدر وکا نو عمر بن خطاب آر واخستا حالانکہ پا دسترخوانا چی دلی وسگی ہم نوی اچھا کم خدمت والو اگا نجدی اور تر آگئے اور توائی حضرت امیر المومنین تا دا مومنانو امیرش بادشاہ ہے دا دسترخوان والا مړی ته ما اخلا دا تا سره څومره میلمانه دي دو تهذیب خلاف ده دا د دوی تهذیب خلاف ده عمر بن خطاب دومره دومره سرې سترګې ورته ووی وای اچھا ای دو تهذیب خلاف ده څرنګه خلاف ده وای دا وژی ګڼي دا ګیره هو اخلاقو وال ګڼي چې په دسترخوان مړی واسي د وسې دا اخلي دا ګیره اخلاق ګڼي ډیر کمزوره خو یې ګڼي دا سړی هم ډیر الکای ګڼي عمر بن خطاب وای اترکو سنت حبیبی لهؤلاء حمکا غلیسا زبد حبیب سنت دغو حمکا حمکا فیصله بگه احمقان دغو بیو کفانو دو وجه نبزو د خپل محبوب سنت پرېږدو دا اوس مسلمان هموږ بغیر دی ویلو نه انګریز اوري چې حرکت وکړي
کنیم دید ویشتان دلتا ورخه ول دالی دلتا پریشلی مسلمان بطر چی دیر چی چلتا دا چی پسویل دی دور پوری جیر خوالی دا دالی را پریشی دا وی دا پوش پوزیشن اوری انگریز نرا غلای دا بیا کبل پوزیشن را بیا اغ وی دا انگریز نرا غلای دا اوست خوشی جی بلکل آد کفریا لباس دوم را زیادی عشقان اسلی چی بلکل کل دے پروانے کی چی ما محبوب بچے کی حضرت فاطمہ آگے باندے چا سوال ہو کو چی شش جکم آدھا حضرت علی سوال پہ کی فاطمہ شش جکم آدھا وی شش جا آگا دا علی صاحبہ چنے پردائی سڑائی لی دلے یا نو دائی پردی سڑی لی دلے گی حضور پاک تا دا خبرہ ورورا سوالا چی علی صاحب سوال پہ ہو کو فاطمہ دا جواب آر کو حضور دیر خوش آسا چی بلکل صحیح خبرہ کرے دا امیر المؤمنین عمر بن خطاب دا جواب دا اترک سنت حبیبی زرچی مینو زرچی مینو زرچی یو وقت مجلس و یو بادشاہ مجلس قائم کو او دای اوی چیز یو شیر وایا خدا بوی دو مصرا اولا مصرا با تاسو محفل چی یو یو کس پا چی گیر رو جوڑا وو بی اس لیے تصویر جانان ہم نے کچھوائی نہیں بادشاہ دا محفل چی پیش کر لفظی معنی دادا اس لیے دے دو وجہ نا تصویر دے جانان مجھ ندک شلائے نستا پا مختم زکر تصویر دے جانان فوٹو حرام مکمل زکر بیا با صحابو خام خاک شلیو لولوی علتا هنروال خلقو وما هازهی تماثیل وینن بطان جوڑوال لولوی هنروال خلقو نو بادشاہ وی اس لیے تصویر جانان ہم نے کچوائی نہیں دید پر مجا تصویر دی جانان ندک شلی اس محفل مطالبہ دا کئی چی وجہ اول مصری والا تاسو چی بینو ما خدا ویل چی دیده پارا دی جانان فوتو مرنه دا باسلا تاسو با اولا مصروایو وجه با پچه بینو دا خود دلیل سپو دلیل با پیشو دا خود ما یو اکمو بین که چی مون دی جانان فوتو نه دا باسلا دالی با استاسو وجه بینو یو عالم دین چکسو ورطوائی دین احمد بت پرستی دین احمد میں کبھی آئی نہیں بت پرستی دین احمد میں کبھی آئی نہیں اس لیے تصویر جانا ہم نے کھچوائی نہیں ڈبل مصرع استاد سروایو دین بت پرستی دین احمد میں کبھی آئی نہیں اس لیے تصویر جانا ہم نے کچوائی نہیں آگا چک سے آ چھوٹ گئی لوح دل پر نقش ہے لوح دل پر نقش ہے خوف تنہائی نہیں لوح دل پر نقش ہے خوف تنہائی نہیں اس لیے تصویر جانا ہم نے کچوائی نہیں بھائی محبوب بھائی مجھ محبوب دعا با مجھ پسینے دل تلی کلائی محمد چم رب یاد بشو لکرا بشر حافی رحمہ اللہ اصلاحی خبر آدھا عمل کولو خبر آدھا اللہ پاک نام مبارک مندک پا خطو چی خڑ پراتو وای خستا ہے او پا دختیم باندی دا بیسر لوی نشیو او مست روانو شراب چلی دی کاغازی وای خستا ہے او ویچندلائی او صافی که سترائی که خوشبوی پی ولگا والا او زمزیدار کپڑی که پچ کرائی او دیر پا احترام باندی دا سی معزز پاس چیش وی کلا چی دیو دس وی او سیب من شپس وی آواز حتیف
پوک او بشرا تو بالکل ما خطیو نشی سڑاوے یو مس سڑاوے تا دی ما نام صفا کرے او تا ما نام معطر کرے او پا صفا کپڑی چی دی اولی بند کرے او پاس دی چیس لے ما تا مقام پاس کرے اللہ والو چی می وگر زولے نن مجد دی خپل محبوب نامونا پا دیوالو اولی کل دیر افسوس خبر آدھا جان بچ کلو دی مسئلے نا خبردار زخپل لونگے دا پشپار سوا آس پاس کاؤں پینجی منٹا بھی پا یک بورد خواتر نو تلیش دوما چکمو دا خلق و بوردونا ولا گاول او آل تیا دی اللہ نام رسول اللہ نام گردونا خستائی بلکل روڈونا سرا او دا گردونا لگیای پا او میاست پا مخ او سیب من رجو پا مخ دا توہین بنکو ٹھیک دا چه دا تاوین چوک نکی آدیلاز چک مجا وارو چک ده بس اصلا چه بساتو اللہ اکبر دا دی دیوالو شای ندا کانی بلال دو با تولی مکی تولی مدینی دیوالو نا پتر دکڑی و اگه پس صحیح اسکی لاغو لوح دل پر نکس ہے اللہ اکبر یو سڑای نیولا دا خوبیب نیولا دا کافران سلیبان خزی او سیب من غیسو والے ورتنی ولی دی چه مولی پسولی ولگو نو سیخ تا سیب من پا دی غیسو اولو خوبی بایو خبرکو بیا دی خلاسو بچان دی مدینی بچان با دی چیر توی مکی چی دی کم جای دی بیا با خلاسو دی ورجی بخپلو بچانو تا خوبی با یکی او تکی وکا او دور او آیا چه کدا ما پجی باندی پیغمبر علیہ السلام محمد رسول اللہ پانسی سوے نو زب خوشالوں دٹ کے او کا چکا پما پجی باندے اس محمد رسول اللہ وے زب خوشالوں بے دی سی خلاصو بے حضرت خبیب چور توائی سر جائے تو جائے مگر ایمان نہ جائے دچ خبر کیا ہے زی مدینے منورے کے تاجدار مدینہ محمد مصطفیٰ پپسو کے یو اغزائی نہ برداشت کاؤں انہ با داؤں آئیں چھ خدا دے یو اغزائی دپسے چھ بونجی اتا سو ما خلاص کو ما دخپل وجود نہ دا پکار لوح دل پر نقش ہے خوف تنہائی نہیں اس لیے تصویر جانان ہم نے کچھوائی نہیں اتا سو مجھ مشران حضرت حسین احمد مدنی رحمہ اللہ سید پکوم چے دابر چکل حج نفارق سے مدنی منوری تا بطلو دی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم روزی تا بابو سلام را جوڑا دادا سے ترتیبی وار کرائی دا یا بدا سے راجی درود بوائے یا چکل یک محاس خواتا نجدی سے صلات و سلام با پوائے نو دبا داویویلا بے با چکل رو خسطی دے بے بے داور تویلا اللہ چه سیدی سندی و مولائی خطاب بیورتکولا با سفر میرا وم چه فرمائی زخو جم سفرنا جم ترنا اما سردارا ازما مولا ما مشرا کتابون دلی کلی دی وی دا قبر مبارک ناللہ سور ترواتا ہے تا تا سمجھ مشران دی عشق دغ مقام چھو ہوتا مولانا جامی رحمہ اللہ دومر لوی عاشق ہو حقیقی عاشقان ہو حقیقی غلامان ہو مجھ حقیقی غلامان نیو ناری او دیوالو نمکہ کر کری او اوریج کنیم دا چادا ویلی چی تتی دپ منصور بیائی گورا کرن کبی اچانیم دویلا چیر پیزو باندی یونڈا دا بیائی او گورا یونڈی ایچ کم شکل کفوٹو دی او باسلا غیرتی انسان وارتا اونو گوری دا پوٹو تا جکا شاعت ایت پا دیز زور جی که یو دور تار وار کردائی او مختی مکمل سپا یو لوی گبین غنی ٹاپو سید دو که غیرتی انسان وارتا اونو گوری او دا مخلوق و روانی بغیر دی بالا نینا جامی رحمت اللہ علیہ دا سے عشق ہو یک بدا شیرون اویلہ او یک بدا ارتالہ سیدی سندی و مولائی بسفر میرا ومچ فرمائی ارتالہ اڑ باور
ورته ویل به سیدی سندی و مولایی بسفر می روم چ فرمایی قبر نه به آواز راله بسفر رفتنت مبارک باد بسفر رفتنت مبارک باد بسلامت روی و بازایی عاشقان و یار آواز به ورته راله چې بسلامت روی بسلامتی سره و باز آیی وای چې کله بیا راتلو وال نو او حج تلاړه او بیا حضور پاک را وزیت ودرېده او بیا دا آواز ته کچ سیدی سندی و مولایی په سفر مې روم چ فرمایی زه خو په سفر جم چ فرمایی مې ورته وفرمیل په سفر رفتنت مبارک باد په سفر رفتنت مبارک باد په سلامت روی و خوش باشی خوش باشی اور سره ویلا نو وی زړه اشاره اور ته پچ بیا نه سره اتل تا په سفر باندې تلل دی مبارکی خوشحال دی عمر ابن خطاب خبره مې کوله چې د سنت پابند زندگی پکار دا صرف پیپړې مستول دا د تاسو موږ شان سره خلاف دا چې پیپړې خو یې د په نام مستو اوری مخالفت کو دے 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 طریقو کس دن والے دا انگریزی تازیب والنا خوش تی وستجیر مبارک نسے پیردہ والے والے نسے پیردہ والے مفتی محمود رحمت اللہ علیہ کول وزیر اللہ صلی اللہ علیہ اسمیل خان حق نواز پارک چے تقریر کئی سیرت باندے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر شان باندے او وچ ودرے دے او ویچ زٹولی دنیا تا چیلنج ورکو دا جریر خوال چا دا سی مشکل کار ندا چیزی نسم خر خوال ہے زچا مینی مجبور کنائی اگا با خپا سی مانا میں دا خپل سادہ پوزیشن ہوئے لے چا کوٹا پتلون تا خوست ہے سیزیا خوست ہے سا خوزی چکنہ گرد چا ما محبوب با خپا سی چتا بل چاہتا عزیب واخست ہے دیتا عشق حقیقی وائی اللہ تعالی جل جلالہ دا سے شاندار تا سے مشترا کڑا ہے دا چی اغی طریقی نا یو کار خطائی لکر اصلی نوٹ او نکلی نوٹ حکومت اندر اصلی فدی وطن چی اصلی نوٹ چلی نکلی پوزیشن چی با اغا سوی خو نکلی بھی ہوئی درے با جوڑ کرائی دل تو جرم دا نو یو سڑا با دی دین پر نام باندے یو کار تر مختقی اوریر شکشلا با تر تشکاری خود تب یہ اوری تاجدار مدینہ محمد مصطفیٰ سنت سر بیا پھٹکے خلفاء راشدین صحابہ کرام سنت سر بیا پھٹکے چی التستا التا چیر کڑا ہے دا التا چی مسئلہ ستاو کنستا کہ التا نوا تاول آر کار چی تکوی نو آبا نکلیوی دی اللہ تعالی حکومت چی بنا چلی ری سواب بنا در کئی الٹا با دی نشی الٹا با تا تا عذاب در کئی چی دا طریقے تال کمارا اس دے سنت طریقہ خود دی نکاح دا نوا دی گنا شجنر گردش پا کوکی کئی لکر خاص گدران دغه دلیل دای دی خبری چی اللہ لعنت پا وریجی بای کوکی چی مانایی تو خو انسانی تو گدر خونه تا چیر بلا بلا خونه چی پا درسن پاسا کوکی دا اخلاقی دا انسانیت تا پچی دا حیوانیت تا عمر ابن خطاب وی اترکو سنت حبیبی لها اولا حمکا یا دغو بی وکفانو دا پارا بز محبوب کبریا سنت پریردو پریرد خادیما ز محبوب کبریا سنت نسم پریردو والا ہے لوح دل پر نقش ہے خوف تنہائی نہیں ما نظریہ دا چل ما نجلا ندا بالکل متصل دا ماسی نیچ اس لیے تصویر جانان ہم نے کچھوائی نہیں ایسے مومنان جوڑ سو ہر خبر
یار دم ما جیب کی مسواک دا جبا خبر دا اس دغ کچا توہین وک نعوذ باللہ نعوذ باللہ لای گنگی چی والا یا بلچ غلط خبر اور سرا وکڑا چونکہ دا اس یو لوی نسبت لری لوی نسبت سرائے نسبت تا عظیم الشان سرور کائنات فخر موجودات خاتم النبیین امام الانبیاء دا دی اخسونت تا دا دمر محبوب دا اللہ تا چا کچای توین وک بیا با اغا پا جان پوش یو کتاب لکل آئے دا مسئلہ یو مولی ثواب بیان کر چا دا مسواک دا او دا دیر کے متی دا دی حضور سنت تا او لوی فیدی دی پچھے غشون صفاکی غشون مضبوطی قوت حفظہ پیدا کر دیر فیدی ولگا ولی یو ملعون انسانو بسرے او شدن کے او بدماش وی اچھا دخش دی دور خبری مگلی زبادا دی غٹو بولو پلاری چی زتر تا توائیں توہین وکو کتاب لکھے نہیں دی ماں سارا رستہ یہ انسان چکل دے مسواک توہین ہوگا یہ ارج نہ چھ بلا گیڑے چھ پیدا سلا غوٹے دل خور اللہ یا کریزو باندے وا ہاں نم میاست مکمل لکا حمل میاد چوی دا مصیبت چھ وہ نے با ڈاکٹرانو چھ علاج کا ولا سو او نہ بلچا چھ دم درد کا واسو سو دا بلا دا سے اور پیش ہوا چھ بالکل تو اندر خطا کرے او خراب کرے او پیدا کی دو سرے کریج اوکڑا او دائی نارا اوکڑا چی بس زنن ختم یا ما اختی امرا سے دا بلا مندلی دا چی کل ما مسواک تا وحین کرائی دا یو کار چی حضور تا منصوب سو مسلمانانو چیر نظریہ مستا کنستا بس اسو بخبر آدھا مجھا شاگردان دی تردی جی سرے کوری بیا مسئلی دی او بیا مسئلی دی بیا مسئلی دی او بیا مسئلی عظیم خان بدی ویلا مورتل زخور رسپی کر رسپی کر کون جی سنا سبق ویلا نوجوان لکی چی ویچیشتی ہے کہ اندر محمد ما چک بانگ با بچی کون وی چک بانگ چی وکی بیا بچی مردوار خلق بی والی وی بیچی وال خلق والی بیا بچی نما خدا ورتیل چل مانجتا برا جی دو ویل چھ مڑا دا چھ وائے بیٹک نہ بی چوک رباشی اس مسلمان خپل مسلمانی پشیمان دا خوصو چھ وطای نسی دا پشیمان ندی یار ودزان دا غسی مسلمانی وائے چھ دا مجھا خستی دی سرا او اس خلا تراکی کے علخو دولو نو او اس خلا چھ بلا بلا جوڑ اسلا لانت چھ خدای پواری بالکل وہ نور محمد بانگ دیو کی بھی اچھے اس ملوار خلق بیوار بھی کن وہ چھ بیوار خلق کو مزدک تب چوک در ولی خلق کو اس پریمان دی لی اسلام نا نتروزی آقا سے خبر دا کلی چھ رس پکران دنگا بنگا ولی جمعت تا چھ ورجی بس ایک دوکہ خلق بھائیم بل سڑی تماوی چھ یار میرے دو مرگری دری مرگری لال دا فوٹبالی نو یا بری چا بل زیادہ دنیا مخلوق کسر اگل اس جیتا دری کسان لال ارے نوخت ما دری لوٹی اور تو روبا سلی عمل گرہ ہوئے وی دا دو گولا گی دا دس مدد سکولا دا یو دا آسی شیر آسی ما اور تیلے چی دا دو گولا گی دا زرزر او دسو نکی او تا تمی لوٹی ارما سلی دا او دس والی نکی ہے وی تخ پا کہہ رہا ماں زل مجھ پتا بے نہ کہوں تخ تھا ہوگا نو دخ جی تدا خلق پورا سے دا خبر دا وی زل دا شادی پتا بے دا سے نہ کہوں چی دی مسئلی لا دی خدا پچی یا دی ری لا رسول ہو زی پتا بے نہ کہوں ڈول پتا بے راوالا ہوں دا چکم دی گون دی وغیر دی دا مجھ پتا بے راوالو کم جیتا ورا سے دی خیال نے نستا لکا چھ مارگ والا جکا دم زکر چکا مزا دی چھ غٹ شعور دا خبر دیو چھ چھ دی پکڑی تلاوی نیک مجلس تا تلاوی مسلو تا تلاوی شی خبری تا تلاوی دام زکا با قدم قدم بانے تاپ پا بارے کی رپورٹ ورگئی جی پا دا اپشو بانے بلکہ دا اپشی چھ دی
وتشهد ارجلهم بما كانوا يكسبون شي بغوي کوي لا شنو بقي دور لوی شهادتونه دي تر باندې او بیا دي الله عدالت ته چوک پد خلاص شهادتونه ټول موجود دي حتی مجرم عدالت الله دا چتو کې خون دي خپل جان سره خامخا رحم وکړي الله ولی خان شاعر د شاعر دی خیال دا ډر سینې نه موږ کوسلو زمان در سیت اتل مال تر مال خانه و جی مال تو خوش شاعری با یه دست شعر مزیدار یا دو شعرونه وای موج وس من در سیت ورجو 330 طالبان گنتی تناستی دوره حدیث چیزی ورتو وای ولی ٹھیک تا جی ارتوی لیکل بس زال تلان وس من ورتو طالبان تو مال بهترین تحفه می داوره دا سبق نه مخک و اول دا خامخا آرو ویلے شاہ ویلے بالکل مل ملی خان شاعر تمی ویا دا سی خبر اکڑا ویوی وائی مل وی وائی خود وائی تاستا خود وائی بھائی دیر زبردست شعر ندی اڑوند لگیاوی جان تلار پڑانگی گوری روند لگیاوی جان تلار پر ڈانگی گوری پدے ڈانگی جان تلار گڑنگ گوری تو خروغی خوب روغی لاری نزی پا محشر بدے دیر خلق کونگی گوری ایچ سکشو بنستا بچے تو خروغی یار مسلمان ہے خوب روغی را گئی نجی روخ گارا پتا بی باندی جی مجھ دولو نراولو پتا بی باندی صاحب استاد جی مجھ سرنا وال راولو مشکل وال دیر دقو شغل چڑیر مخت دی سر فضل انا لله و انا دولو نا امور کور و کبول کل بمانش کری چر پا در دزن نا دا ناری او دار بازل غار بار اللہ تصد سوچی ملوا حلیم ذات وا حقیقت تا تو را جرم پا نارو او که کس دن لکا چیو سڑا تر تو ایم دا مکو دا ندشو اتا کس دن رشکی دو دری کدم نور اور داسی مسلمانی دو رسا تو خروغی خوب روغی رگی نزی پا محشر با دیر خلق کنگ گوری واقعی خبر ادا کر اوری با نکیر من کر گرز اور خلاصی حضور پاک وائی ٹول خلق کنگی واری حجر و شجر ٹول شیان یو انسان ناری ایو پیرا ہے دا دی حضور کا اللہ دید پارا رحم بجان وکے تا پر ازا خبر زیادہ پریر دو چیزی پتا بھی باندے کاؤں بل سڑے ہو بے ما دا خبر وکڑا اغدا سے وہ خاندل مال والے میں جی زو اسپتال چوں یو بڈائے را اوڑا ہو ڈاکٹران اڈیری دوائی موائی سر پا وکڑی چھو میاں دی تیر کڑو اور جم ڈاکٹران پا جم اسل اور توائی چھ بڈا کور تا بدی دا زمن یو سی آل تخ پلی تسپی آچاوا وی تسپی آچاولو زرات نستا پا گوتو یا ہم خدا یاد دوائی سو خو پا رضا یاد دو دا سے حال جوڑ دا ڈاکٹرانو ورتو یہ لاو لکہ نا علاج ہے کہ ڈاکٹرانو ورتو یہ چھے بڑا چاچا کورتا با دیو سبس تسپی واخلا اللہ یا دوا اللہ وایا دوائی چھے تسپو ضرورت نستا دا پا گوتو یا دوا سخو یا دو یا نا ادا ٹھیک تا کنے چکلا تا کل زندگی دی اللہ جل دلالو دیو کوم خلافی نو عام خام خاص اخر کی دغه سی وای کن چې واره زندگی دی خلاف ته نور به وای نو به چه وای به چې دا سی مینا خو نه ده وسه نام دې مدنی والا چې حضور پاک لاس ته تر بس ما سر کتاب دا لاس ته تر بس حضور پاک صلی الله علیه وسلم قبر اطهر چې
د برزخی حیات چې اعلی ترین ژوند بشي ځکه د حضور بیبیانې چاته نه دی روا او مهات المومکان نست لکه یو سړی چې خاوند ښځې خاوند دی خو بیا خو بل چاته نه ده روا ګوره نو ځکه دا زمدا ده که قوت برزخی چې ډېر اعلی درجې زمدا ده بے انتها ولی دنیا چې خو سړی کله وژی کله لمري کله یخی کله غمی کله خوشحالی کله خاندي هلته خو سوچه روحانیت چې ده ټول مکمل بس وروڼو زه خپله سړی ډېر لرې نه راغلی ورته ما خواست کولی تا الله صاحب الله پاک جل جلاله فرمایي وهذا کتاب دا قرآن دا خدا اسې چیرې اسلام آباد نه نه ده چاپ سوی کراچۍ کتب خانې وال نه ده لاهور وال نه ده وهذا کتاب دا قرآن کتاب دا انزلناه دا ما نازل کړی ده په څه ترتیب دی یا الله نازل کړی ده وایي جبریل به مې راوغوښته ما به تلاوت وکړه او جبرائیل به بیا زده کړه بیا به جبرائیل ته ما حکم وکړه چې دا ورسوه تاجدار مدینه محمد مصطفی تا جبریل به بیا راغله او جبریل به بیا حضور علیه الصلاه والسلام تا قرآن تلاوت شروع کړه اقرا کتابک بیا به حضور ورته ویل ما انا بیکاری وای اقرا وای ما انا بیکاری زه خو امی ما خو څه شی نه دی ویلي بیا به حضور تیز تیز پسې ویله قرآن چې الله پاک باندې دوره ګران ده لا تحرک لسانک لتعجل به ان علینا جمعه و قرآن محبوبه ته تیزی مه کوه جبریل چې وایي او ته صرف اروا حضور پاک په بالکل متصل جبریل پسې ویلی دې پاره چې نیم ده زبر زیر حرکت چې نیم ده چې کمی نسي پرای تغیر نسي رای داسې تیز تیز مې پسې ویلی الله پاک آیات نازل کړ چې دا ډېر تکلیف ته تاج لا تحرک لسانک لتعجل به ان علینا جمع و قرآن ما باندې لازم د تاسینې کې په ټولو کې اول حافظ القرآن محمد رسول الله دې لپاره دا قرآن الله پاک وایي وهذا کتاب انزلنا مبارک مبارک ته مبارک دور مبارک تا کدلت دی ایمان پر آورا تلاوت دی ورسر وک او احکامو بند دی عمل وک بس بیده وگر چلشا بیده دمر اللہ ماحلون مصدق روایت کی حضور خپل وائی وی ماحلون مصدق قرآن بیا چی ودی من لے عمل پکے دا جگڑالو دا ماحل جگڑالو دا فرشتو سر بتا پا باری کی جگڑی تی څرنګه مو یات دوره تکړه فرشتي وای چې ولې به نه جو ګناګار ده ما ته حکم ده چې بونجا به دوزخ ته پوری به تبارک الله جي پروزي چا تی بونجا په ما ایمان او ما یاد کړی ده زه یاد یې زه پسړی چې نشي بونجا ولا جګړه به کوي ماحل مصدق مسلمانو خپل زندگی دی حضور سنتو باندې مزین کو قران تلاوتونه کو ذکرونه کو او حضور پاک درودونه وایو سره چې عشق ورسره پیدا کو دیوالونو باندې ملک اوف زه به دا واسکټ نه پویږ جی باندې نه روا که قسم ور باندې کې یوه ورځ شپه نه چیرد ګردونه بیرته خراب کې خامخا کپڑا ډېرې قیمتي دی اته به دې محبوب ول نام به دې په بورډونو لیکلی دا ټوډي او دا پلان او دا ګردونه ورچې ګیره ورچې ګیره ورچې له دغ جرم نه جان بچ کو خبردار دا عشق نه ده دا الله پاک جل جلاله خپل رحمت نظر نه پاسلی دي بلکې برابري یې دی ته چې ته ما نام ګردونه ته ولې اچولی و بشي حافي واقعیا دې نه ولیدلی چې ما نام اکرام یې کړی و بیا ما ولي نه کړی جو تا ما نام ګردو ته واچو اوس به سره راځي الله مو دې حضور په طریقو باندې روان کړي الله په امین ډېر لرې نه ورته راغله ډېر لرې نه هلته جلسه بیا زه بوډا بیا ما ډېر خاص کړی وته او رحمان ته مر سړی نه څه درتله ویلې نیمه ګنټه وکړه مل نیمه ګنټې نه زیات وکړه الله پاک جل جلاله تاسو ته خیر بشګي روب غواړه څه شله خلیلي